ومسوليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل للقرآن ترتيلا صدق الله العظيم گرانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي پی تي وی على آرخنا ده الفلاح الفلح پا پروگرام کی یو مولانا محمد جنيدي تاستا مخاطب مخاطب ما ګرانو ګټونکو د هياله <سؤال> الفله په پروګرام کې مونږ تاسو ته ډېره بهترین موضوع ورودي دا چې اغا د تهجد او د مونږ فضیلت ته ګرانو ګټونکو یقینا چې په عبادتو کې یو بهترین عبادت هغه مونږ دی او هغه دی وژنه چې الله کریم جل جلاله دا تمام سمره فرشتي چې پیدا کړی دي نه دای صرف او صرف د خپل عبادت لپاره پیدا کړی دي او عبادت داسي چې کوم فرشتي په کم حالت کې پېدا شوی دی هغه په حالت د رکوع کې الله جل جلاله پیدا کړی دی تر قیامت پورې وداغه فرشتي دغه په دغه رکوع حالت کې وي او کوم فرشتي چې الله جل جلاله پیدا کړی دی په حالت د سجده کې تر قیامت پورې ودی په سجدي باندې پروت وي کهم فرشتي چې الله جل جلاله په قيام باندې پیدا کړی دی په ولاړه باندې هميشه تر قیامت پورې ودي په ولاړه باندې دی الله جل جلاله عبادت کوي او دی په ولاړوي دوی د الله جل جلاله نه فرماني د سترګو درپومرم نه کوي او کهم فرشتي چې الله جل جلاله په شکل د تهجد کې پیدا کړی وي یا په شکل د ناسټ کې پیدا کړی وي اغوی هم الله جل جلاله شپدغه صورت کې پیدا کړی د اغوی الله جل جلاله عبادت جاری کړی وي هم په اغه صورت هم په اغه حالت باندې کرن کوتون کو, کو یقینا چې د دینه اندازا او تاسو اوله غوي چې دا سمرا فرشتي چې دی د پوره عبادت داس نه کوي لکه څنګه چې مونږ مونږ کو بلکه اغه فرشتي سه رکوع کوي سه سجده کوي سه قيام کوي سه تشههد کوي نو ک او قاتل شي دا ټول عادتونه مو مسلمانان الله جل جلاله شي کومه تهفه د مونځ راکړي دا اغه کې مونږ دا ټول مون عادتونه کو که اغه رکوع دا, دا که سجده د قيام د که تشههد نهسته ده نو دغه وجنه الله جل جلاله د مستدیر زیاته فضیلت ورکړې دي چې شون کې د فرشتو چې سمرم عبادت د داغي مجموعه د دا منزده ځکه چې په منز کې اغه ټول اغه حرکت او سکونات چې کوم فرشتي کوي اغه مونږ ټول کو او بل ادا د الله جل جلاله سره د راز نیاز د پاره یو زریله نو پدې مونږونو کې خوب د 15 وخت مونږ مونږه اسم کوو چې دا د الله جل جلاله د اڑخنه په مونږه او تاسو باندې فرض دی لازم دی ضرور دی چې چرته دمو اونکو مون مستحق د عذاب ګرځو مونږ ته الله جل جلاله بیا عذاب راکوي نو دا خوب مونږه اسم کوو خوبیا د دینه معسیوها چې کله مونږه دا وایو چې مونږه الله جل جلاله ته نږدې شو نه غو په نفل باندې نږدې کی ذکه چې محمد عليه الصلاه والسلام فرمای او الله جل جلاله فرمای چې يتقرب عبدي بالنوافل بندشکم دغه ما ته په نوافل سره نزدیکی ځکه چې کله د فرض امور ته صحیح تریکي سره ادا کی نو د دینه پس بیا ته نور عبادت شوق هم لري انه الله جل جلاله تنزديش ورنه ډېر خلک دا شته دي چې اغوی به صرف اغه فرض منځ وکي نور عبادت نه کوي نو مین محبت د دې چې دا کم فرض عبادت ته دا قوته اسمه کې خدای دینه ماسه زیادت چ پکې او کې نو دا مین محبت ګوري یو حدیث شریف ته محبوب کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د مشکات شریف حدیث مبارک ته غوی را نقل کړي دي چې محبوب کریم صلی الله علیه وسلم د یو کس نه قرض اغسته اګه کرځي سلور کلن اوغه غسه بیا چې کله هغه نټه پروشه داګه کس راغو ما هو عليه الصلاه والسلام ته ارزو کو د الله حبیبه ما تا کرځ واپس کچ سلور کلن اوخته زمانہ غشت ویغه د اوخي سلور کال عمر ما هو عليه الصلاه والسلام صحابه کرام ته حکم کو وی د الله تاسو کرځ واپس ور کوي او پینځ کلن او خور لا ور کوي بهترین او خور لا ور کوي صحابه او ارزو کو د الله حبیبه دغه تعالی سره کلن وګرځکړو موږ سره خوشکم دي ټول اعلی دي او بهترین دي او نسل کې هم اعلی دي دي چې تعالی کم نسل والا وګرځکړو مېغه کمزوري واه غي نسل کمزوره ما هو ولي سلام ور تو فرمایل جنا بهترین انسان هغه چې هغه قرض واپس کین په خولي انداز سره واپس بهترین طریقې سره واپس کی نو تاسو دل خير دي دی د ډیر عمر والا او خور کې یو بهترین نسل والا ورلا ارغو خور کی نو د دې حدیث شریف ندار معلوم شو چې یني یو عمل دې په تھا باندې لازم دي اغه به تاسو مکه خدامین محبت ته اغه کمال ده چې ته نور زیاتی عمل مو او دغه حدیث مبارک چې محمد عليه السلام فرمایي چې الله جل جلاله فرمایي چې ما ته بنده د په نوافل سره نزدیکی نو په نوافل کې بهترین چې کم نفل دي نو هغه هغه اخی چې دا ون ناسونیام چې دا ټول خلک ودوی او, او ته هغه ګرمه بستر اتا غ خپل بچی دا پریدی خپل کټ پریګ دی هغه ګرمه کمبلی بستری پدی یخ یخنیږي هغه پریګ دی او راپاسی او ته یعنی انسان تک او هم ګرمه موجود وي خو هغه نه دا راپاسی دل نکیږي او ته دا هر څه پریدی او راشي او د الله جل جلاله عبادت ته درګینو دا بهترين مقام دي دا اغه مقام دي چې ديزي کې محبوب عليه الصلاه والسلام فرمای چې د دغه بندته الله جل جلاله په تعجب کشي دغه بندته الله جل جلاله په تعجب کشي او وي تمام فرشتو ته وي د مشکاچريو حديث مبارک چې اي فرشتو انظروا لعبد اذا ما دي بندته وګوري د د خپل کټ پرې خو بسترې پرې خو کمبلې پرې خو خپل هغه بچي او خزه پرې خو او دارا پاسې دو او دا صرف د دې تمنا لري چې ما سره شي دی یعنی جنتونه دي هغه ما لراکی او شفقت رنه غواړي چې یا الله ما د اور د جهنم نه اوسه او ګوري زما دې بندته د ارسه پرې خو دل او سره فما ته ودرې دا انسان ته الله جل جلاله په تعجب کې حیراني ورته یعنی د دې تعجب معنا دا رحم دا الله جل جلاله په دغه کسب باندې دومره رحم وکي چې بیا الله جل جلاله د فرشتو په منځ کې په دغه بنده باندې فخر کوي او بیا محمد عليه السلام فرمایي اغه اغه کسب چې اغه غزا کوي د الله جل جلاله په لار کې او دې راواپس شي د خپل ملګرو سره چې غیر نور جنگ نشو کول او بیا دې او هیچی نه واپس ځو سکه کچرته مونږ د کافرن تختو نو الله جل جلاله په دې مونته عذاب راګی ندی بیا راواپشي تر دې پوري چې دې شهید شي نو ال مهو عليه صلوات والسلام فرمای وي چې الله جل جلاله د غفرشتو ته وایي چې او, او غری زما دي بنده تا دا زمان دومره یریږي چې غ خپل وینم تو یکړل زما دره زاده پار د دین اسلام د سربلندۍ د پاره دا غ خپل وینم تو یکړل نو الله جل جلاله د دغه قسمه هم پتعجب کی شي او یو فخر کوي او رحم ما مل د دغه بند سره کوي نو کچیر ته تاسو غواړي چې مونږ سره الله جل جلاله د رحم معاملو کی د فرشتو په منس کې پتا باندې فخرو کی نو ته د شپې تهججت کاوه ت د شپیره پیسہ او ت د شپي عبادت کوا الله جل جلاله ته ادرګه عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ حدیث مبارک دی بهقی شریف په شعب الايمان کې را نقل کړي دي ته مبارک فرمای او چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل اشرف امتی حملت القران زما امت کې چې کم غټ خلک تي بهترین خلک تي اعلا خلک تي اشرف خلک تي اغه اغه خلق تي حملت القران چاچې چا قران پورته کړې وي چاچې چا قران عظیم شان خدمت کړې وي چاچې چا د قران عظیم شان سره مینا محبت لرلې وي اغه خلق اغه حافظان دي اغه قاریان دي اغه لستون کې دي اغه که په ناظري باندې وي که په عمدسه په حفظ باندې یاد کړې وي بغير د دین شري قران ته ګوري او دته د قران عظیم شان یا د دې قران سره مینه محبت کړي یا د دې قران عظیم شان خدمت کړي او یا چې د عالم وي پدی باندې په هې د دې د مسایل او عامه تبياني خلکو تبياني دغه خلق مهو ولي سلام فرمي زما د امت اشرف اعلى او بهترین خلق او مهو ولي سلام فرمي او اصحاب الليل او زمہ په امت کې چې کم اعلی او اشرف او بهترین خلک دي نو هغه اصحاب الليل دي هغه خلک دي چې غې د شپې را په سی و الله جل جلاله او تدري نو یقینا چې کز وای چې زه د هم په دغه اشرافه امت کې داخلم دغه دا بهترین خلکو کې داخلم چې دغه دا تذکره رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمایلی ده نو بیا تاسو دا یومز د تهجدو د م پری دي د دې کماس کم چې دې دروازه کاته دي او زیات نه زیات دي ولسم دي او چې څومره کول شي ترشل پورې هم کول شي تر دیر شو پورې هم کول شي خود دې د تهجد لپاره یو شرط دا هم دي چې تب او دکی یعنی د مسخوتن منز او شو د دینه پس بت او دشه د مسخوتن منز د په صحیح تریکې سره ادا کو او دو او د شوي او بیا دا غینه په شکل د اشپد ريمي هيسي ته اورسی یو دغه ټایم کې را بیدار شي یعنی مثال کې تور پر اوس وخت کې چې کم دی په 15 نیو بجې د سهار اغاجم کیږي نو 15 بجې مثال کې تور پر صبح صادق راځي چې یعنی اذانونه څه ټایم کې کی کیږي د سهار منځرو واکیږي نو کم اس کم چې ته سلور بجې یا درنیو بجې راپاسي او دغه ټایم کې ته الله جل جلاله ته دغه دوره کا ته ولینه کې د هم د استاد فار ډیر اعلی او بهتري ني یګینان کوم سوچ کو نو که زمون نه الله جل جلاله یو دوره کا ته نفل هم قبول کړي دا به زمون د پاره ذریعہ د نجات وی ذریعہ به بخنی وی الله کریم جل جلاله بیا مون ته جنتو نراه کی بیا مون غتا جهنمون نه په امن کې او ساتي بیا مون ته عذاب د جهنم ان شاء الله لذیذ نه ملای وی الله جل جلاله زمونه تمام عبادت قبول او منزور کی خو لیکن د خلک چې د شپې را پاسي او الله جل جلاله تودریږي نو دا ډیر بهترین خلک دي نو د دې لپاره دا شرط دادې چې تباول او دکیږي چې یو انسان ټوله شپه ویخوي او دې بیا وي چې د تهجد مونږه کما چون کې د شپه دریمه حصے تر رسیدلې ده زوبد تهجد منذ کم یقینا د نفل ثواب خو انسان ته هر ټیم ملاويږي چې څه ټیم کولې شي کاغه رضوي او کشپوي د په هر ټیم کې نفل عبادت کولې شي الله جل جلاله ثواب ورکي خو لکنغه تهجد چې داغي فضائل د دا تاسو بیانې یا په احاديث مواردو کې راغلي دي نو هغه ثواب بیا دته نه ملاويږي ځکه چې دوړت خوب نه دی کړی لسمین ټ خوب وکا پنځمین ټ خوب وکا چې د ستا سترګي ورشي او بیا تر بیدار شي نو بیا وتا دغه تهجد ثواب مليږي هغه داسې ملاويږي چې یني د خوب ورته پرې دی نه د دې تهجد چې دا دمر فضیلت ته نوغه په دې وجه چې دا ډیر ګران کار دی دا ډیر سح کار دی چې تخپل خوب پرې دا خوب او بیا ګرمه بسترې پرې دا پېخنيږي نو کیناند ډېر زیات مشکل کار دی نو د عبادت چې دی الله جل جلاله ته دا څه خوخته چې محبوب کریم صلی الله علیه و آله وسلم احادیث مبارک ته حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت دی فرمای وی چې محبوب صلی الله و سلام او فرمایل ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليله الى السماء الدنيا دې مبارک فرمایي وه چې महوب کریم صلی الله علیه و سلم او فرمایل چې الله جل جلاله تبارك وتعالى ذات د اسمان دنیا ترازی ني او اسمانونه الله جل جلاله پیدا کړې دي نشدې دي دنیا اړخ نه برزي اولنې اسمان چې دا د دنیا, دنیا اسمان دي د دنیا سره نږدې دي اولنې اسمان د دنیا طرف نه دي یو چې بره طرف نه راځي د عرش د اړخ نه راځي نوبیا د اووم نمبر اسمان جوړي ديzeta الله جل جلاله هرش پرایزی کله هین یبقي ثلث الليل الاخر کله چی اغه د شپې درېمه هیصه شي تر اغه ز په اغه ټیم پوره الله جل جلاله راغلي وي وایي یقول فرمای مې دعوني فاستجیب له سوکشته د زمانہ دعا او غوړي چې ول لقبول کړم مې يسالوني فاعطيه سوکشته چې ما نه سوال کوي زور لورکم او سوکشته د چي زمانہ بخنه غوړي زور ل بخانه ورکم دا متفق علی حدیث شریف ته بخاری او مسلم شریف را نقل کړي چې یعنی الله جل جلاله په دغه ټیم کې دا رحمت دومره ډیر زیات وی چې دا الله نه څو غوړی هغه درګی نکاسو کوی چې زما حاجتونې پوره شي غاده تهجد مونږ کوي او الله جل جلاله دې د خپل سوالونه او خپلې طلبګاني اغه دې غوړي الله جل جلاله بي ور کوي الله کریم جل جلاله دې مونږ او تاسو ته د عبادت کول توفيق رانه نصیب کړي تر بل پرګرام پوره زستا سونه اجازه غوړم دلوي الله پهامن